یو کلی کې چرته چې د شنه فصلونو د ونو سیوري وي، هلته کې دوه سپي هم اوسېدل. د یو نوم شیرو و او د بل نوم کالو و. شیرو د شیر په شانت و، قوي او بهادر. په داسې حال کې کالو تور او چالاک و. دواړه د خپلو مالکانو سره په یوه محله کې اوسېدل، خو د دې ترمنځ تل یوه عجیبه دښمني وه. د شیرو مالک یو کسان و او ټوله ورځ به یې په پټو کې کار کولو او ماښام به شیرو سره د پټو نه واپس راتلو. شیرو د وفادارۍ او نیکۍ احساس لرلو. هغه تل د خپل مالک ستاینه کوله او د ټولو خلکو په زړه کې خپل ځای جوړ کړی و. بل خوا د کالو مالک یو ښکاري و چې کالو ته یې د ښکار روزانه ورکولو. کالو ډیر تیز او هوښیار و. یوه ورځ د کالو مالک په ځنګل کې ښکار وکړي. کالو ورو ورو ښکار طرف ته روان وي، نو مالک یې ورته وایي کالو حمله وکړه ورباندې. او کالو په منډه باندې ښکار طرف ته لاړ شي. کالو هلته کې وګوري چې یوه مرغۍ لاندې په مځکه پرته دی، نو هغه مرغۍ راواخلي او خپل مالک طرف ته راشي. مالک یې ورته وایي اصل شیر خو ته یې، راځه راشه دلته او ښکار راوړه. کالو خپل مالک طرف ته لاړ شي او ښکار ورله په مځکه باندې کیږدي. خو د شیرو دپاره یې په زړه کې دښمني ساتله. هغه تل په دې فکر کې و چې څنګه شیرو سپکاوی وشي. یوه ورځ په کلي کې میله وه. د کلي خلک راټول شو او هر خوا ښکلا وه. په داسې حال کې شیرو او کالو یو بل ته مخامخ راغلل. د دې په سترګو کې یو بل دپاره دښمني ښکارېده. خلک هم پوه شو چې نن د دې ترمنځه ضرور جنګ کیږي. شیرو په خپل ځای ولاړ وي، خو کالو شیرو طرف ته راشي. دواړه سپي یو بل ته غوسه وو. خلکو دا منظر کتل چې ناڅاپه کالو په شیرو حمله وکړه. شیرو د ډېرې هوښیارۍ سره د کالو حمله ناکامه کړي او په خپل ځای کلک ولاړ وي. کالو بیا کوشش کوي چې شیرو راوغورځوي، خو د شیرو حوصله او طاقت به هغه له هرې حملې ساتلو. خلکو ولیدل چې شیرو په کالو حمله ونه کړه، خو بس یوازې خپله دفاع یې وکړه. دا لیدلو سره خلک حیرانه پاتې شول چې د شیرو زړه څومره ښه دی. په دې ټول جنګ کې کالو ستړی شو. هغه خپل ټول طاقت استعمال کړل، خو شیرو ته یې زیان نشو رسولی. شیرو د دې حالت نه استفاده وکړه او په یوه حمله کې کالو راوغورځولو. کالو ځمکه باندې راوغورځېدو او په زور زور سره یې ساه اخیسته. خلکو د شیرو ډېر زیات تعریف وکړو چې شیرو ډېر زیات صبرناک او تکړه دی. شیرو د کالو طرف ته لاړ شي او هغه سره یو ځای کینی. چې څنګه کالو راوچت شي، نو د شیرو هغه ته د دوستۍ لاس ورکړي. کالو په شرمندګۍ سره خپلې سترګې ټیټې کړې او د شیرو دوستۍ یې ومنله. له هغې ورځې نه دواړه سپي دوستان شول. د کلي خلک دا کیسه یاد ساتي او خپلو ماشومانو ته یې هم وایي چې د طاقت نه زیات صبر او حوصله بریالي وي. د شیرو او کالو دوستي کلي لپاره یو مثال جوړ شو چې د دښمنۍ نه هیڅ هم نه حاصلیږي
او ټوله خوشحالي د دوستۍ کې ده. یو بل ته پوهه او بخښنه ډیره زیاته ضروري ده. په دې کهاني کې د شیرو او کالو دوستۍ یو مثال جوړ شو او خلکو ته یې هم دا درس ورکړو چې په دښمنۍ کې هیڅ کله هم خوشحالي نشته، بلکې خوشحالي صرف اور صرف دوستۍ اور محبت کې وي. که تاسو دا ویډیو خوښه شوې وي نو دا لایک کړئ، زما چینل ایول سټوریز پښتو سبسکرایب کړئ او بیل آیکن ضرور دباو کړئ. د ویډیو کتنو ډیره مننه.